یو معمولی وړوکی سکل لی او په دې باندې خلک په لکهو روپۍ ګټي. او داسې سکل لی څه دومره غټ راکټ ساینس نه دی. په فیسبوک باندې خلک چاله به ته اډورټایزنګ څنګه کوي، مطلب د چا پروډکټس دي، د چا پیجونه دي، او هغه وایي چې یاره دا مخکې شي. صحیح ده، ته به ویل داسې چلی څنګه؟ صرف ستا سره چې کوم د بینک کارډ دي، مطلب اے ٹی ایم کارډ دی، ډیبټ کارډ دی، یو بی ایل دی، ایچ بی ایل دی، سم دي، د هغې نه په ماسټر کارډ باندې یا په ویزا کارډ باندې پیمنټ کیږي. او ته سوشل میډیا مارکیټنګ کولی شي خلکو له په دې باندې. دا کته پنجابیان دا خلک چې کوم دی په لکهو روپۍ ګټي نه میاشت دي. څه کوي؟ مطلب یو کس دی او د هغه برینډډ مطلب کمپنی ده، یا یې پروډکټس دي، یا یې پیج دی، نو په هغې به هغه مخکې کوي څنګه؟ په هغې به ویو څنګه راځي؟ لایکس، کامنټ، شیر. یا یې سړی یو پروډکټس دی او هغې پوسټ کړی دی خپل فیسبوک پیج نه. اوس تاسو ته خیمه لس منټه دولس منټه کې زه تاسو ته نن دا فری سکل خیمه ده، یو سکل یې زده کوي، تاسو به چې کوم دی ډېر به ښه انشاءالله دې سره. خو کار به کوئ، ګور په هر شي کار کوئ. تاسو بیا دا وایي یار مونږ کوو نه کېږي سو، ګور زه تاسو څه خیمه کنه پریکټیکل له تاسو خیمه موبایل مې راړلی دا زما خپل پیج دی کنه. مثلا دا ګور زه تاسو ته خیمه دلته کې چې په دې یخ کې راشئ نو دا وګورئ مخامخې لاندې لیکلی وایي بوسټ پوسټ. د دې بوسټ مطلب سره یو زمانه خلک په دې کمنټس کې یا په میسیجونو کې اکثر دا تپوسونه ډېر زیات کوي، وایي دا چې کوم دا بلو یعنې دا دسي کلر کې دي، ابي کلر کې دا بوسټ پوسټ لیکلی د دې مطلب صحیح دی. مطلب دی چې دا چې کوم پوسټ ما کړی دی دا پوسټ څوک نه ګوري، نه پې کمنټ، لایک، شیر او ویوز نه راځي. اوس به دا ته خلکو ته څنګه سجیسټ کوي؟ اکثر تاسو یو کس نه فالو کړی او د هغې ویډیو تاسو له راشي ته حیرانې ته خو ما نه دی فالو کړی. هغه دا خلک دې ته وایي شیرنګ، دې ته وایي بوسټنګ. دا پیډ کیږي، مطلب ته فیسبوک له پیسې ورکې، په اے ٹی ایم کارډ، ڈیبٹ کارڈ باندې مستا، ویزا کارڈ، ماسٹر کارڈ نه پیسې کټ کوي. دا مې یو سروس دی، بدې خلک پیسې ګټي. اوس تاسو څنګه ګټي؟ ګورئ په دې بوسټ پوسټ چې کله کلیک کړئ ته چاله مارکیټنګ کوي، ته وایي سوشل میډیا مارکیټنګ، ایډس چلول، چاله پیج مخکې کول، چاله پوسټنګ کول، چاله بوسټنګ کول، یو څیز مخکې کول ته وایي سوشل میډیا مارکیټنګ. دا مارکیټنګ نه فیسبوک په دې دي کې دی. خو ګورئ آٹومیٹک به وهي نو چې په دې آٹومیٹک کې لاندې راشي دلته کې اوس ډېر آپشنونه دي. ته پستا به اوس مزغه کار نه کوي. اوس دا پوسټ په مونږ خلکو ته څنګه شیر کړو؟ ګورئ په دې یخ کې یو آپشن دی وایي اسټیمیټډ ډیلی ریزلټس. ما له څه پکار دي؟ پیپل ریچ. پیپل ریچ ما له پکار دی چې خلک زما دې پوسټ ته راشي. اوس دا دلته کې را او سین خیر، را سین نه مطلب دی چې زما دا ایډ دی سعودي ده، سعودي ده. نو زلته کې ټکټ کې تاسو پاکي په پی کے آر خی، پی کے آر نو په 75 ریال باندې، په 30 ریال باندې به زما دا پوسټ سوله خلکو ته ځي چې 153 والا د 1.9 یعنی 2000 خلکو ته څه کم. ٹھیک شو، تاسو دلته کې شو کوي، تاسو دلته پی کے آر خی په 60000 روپۍ، یعنی مطلب دومره دومره خلکو ته پوسټ ځي. اوس تا کس ته وایا وې مال 60000 روپۍ راکه، خو 2000 روپۍ به کې مال راکې یو پوسټ بوسټ کولو. 22000 روپۍ کې به زه تاله چې کم دی دا پوسټ دومره دومره خلکو ته شو کوم. نو کاغه په اګری او په واتس اپ د خلکو سره رابطه کوا، یا په فیسبوک کې خلکو ته وایي زه دا سرویس خلکو لور کوم، او پیسې به چې کم دی ستا د کارډ نه کټ کیږي. ستاسو چې کم دی اے ٹی ایم کارډ نه دي کنه، دا اے ٹی ایم ڈیبٹ کارڈ، یا ستا چې کوم په بینک اکاؤنٹ سی، نو په تا بدی پیسې ګټلې شي. اوس ته چې وداؤٹ انویسٹمنٹ شم هم شي هم د ته خیمه. دلته کې ګوره، دلته کې پتاسو ډیلی ریزلټس، یعنی مطلب په دې پوسټ چې کوم مونږ کړه په دې باندې به خلک راضي، لایکس، کمنټ، شیر به کوي. صحیح شو، ان تاسو بوستینګ کولی شي مخکې کولی شي. دا سرویس ګوره ډیر خلک کوي، لګیا دي بدی خلک په لکه اورو پیګی دي. زه بلی اوټ شوم، ویډیو مې ډیر لیټ کړه. نو بدی دي کی ګور دا 2023 ته د کم نه کم تاریخه پوری و سٹارٹ ڈیٹ اور سٹارٹ ناو، سٹارٹ ٹائم دل تکی دا ٹائمنگ بور کے او دو سور زول پارا اکس تبوی دا ہفتے دا پارا، میاش دا پارا، یو ریز دا پارا، دور دا پارا. نو برابر ریٹ آٹومیٹیکلی دا کمی کی گورے 5 ڈے اے سور زول پارا دا پوسٹ کے دا پوسٹ کے نزل تکی رن دس ایڈ انٹل دا کم تاریخ پوری نن 12 جنوری دے نو دراروان 16 جنوری پوری دا پوسٹ چلی گی. دل تکی با دیرش ریالا یا پی کے آر پاکستانی بتا اس تخیہ سخبوں میں تخیہ برا هغه به ستانه دلته کې کټ کی، او دا پوسټ چې کوم دی تا ته هغه سړي له وکړه کس له هغه چې څوک مارکیټر دی تا ته وایي که نه بزنس مین دی خپل پیج دی یا چې چا په پیج باندې به فالوور څنګه راولي په دې طریقه راځي، یعنی لوکل. اوس هغه دته خیمه آیا دا ورته په انسټاګرام چلی؟ نو نه، زه په انسټاګرام نه چلوم، زما په انسټاګرام یې بند کا. دلته راشه، دلته به اوس مونږ چې کوم دی وایي ایډ اکاؤنٹ ان انسیټل. دا ما مخکې یو کس لکړه نو سیټل اکاؤنٹ باندې زه کلیک کړم، دلته به زما د ټول اکاؤنٹ ډیټیل راوړي. خو ماته وایي چې دلته کې څه ورکه، ډیبټ کارډ یا کریډټ کارډ وکړه. نو په دې کې به تاسو چې کوم ستاسو کارډ دي تاسو سره په لاس کې کنه، لکه مثال دا کارډ دی زما سره، دا د نیا پے کارډ دی، او دا چې کوم دی دا یو بی ایل دی،
ټیک شو دا یو بی ایل دی خو به زه تاسو ته وښیم دا یو بی ایل نشم خو د پرایویسی یعنی دا یو بی ایل کارت دی شو نو په یو بی ایل چې کوم کارت دی دلته کې به تاسو د دې کارت اولنی نیم ورکې چې تاسو دا کارت په سنامه باندې دا او بیا به چې کوم دی په دې کې تاسو کارت نمبر او میاشتې سی وی وی ستوي شاته د دې دغه شاته یو کوډ دی ته سی وی یو دلته کې شاته وی صحیح ده دلته کې شاته کوډ نو وي اقته وي او دا به سیو کوي چې څنګه سیو کوي دلته بستانه پیسې کټ شي او دا بالکل سیکیور دی فیسبوک کې سیکیور تاسو پیسې نه خوري تاسو کارت نو پیسې نه کټ کوي دا ٹرسٹیبل دی نو چې څنګه دلته کې ته پیمنټ وکړي دلته کې به دا بوسٹ پوسٹ نه ونه دا آپشن دا به آن شي چې څنګه دا آن شو نو دلته کې به تاسو پوسټ وګوره بره علی خان سین بلاک سپانسر سپانسر څه مطلب ایڈ چلاول دیتا وی ایڈز چلاول دیتا ایڈز وی فیسبوک ایڈز از دکای ادی خو ټوټوریل خلق خیزه تاسو پختو کی خیمه ادی به بجابیو نیوډو غانی کړي ټاپ یوټیوبر انفلوئنسر چې کم دی خلق دا کار تاسو میز دکای فی هاو ټو فیسبوک ایڈز آن مطلب خل چاله به فیسبوک ایڈز څنګه ان کوي سوشل میډیا مارکیټینګ دا یو حصہ ده ادی کورس خلق پیډ کورس دی خلق روپیا لی ادی تاسو بالکل فری خیمه دا میو طریقې کار دی وی بتای چې ماته به آفر سه ماته به خلق اپورتونټی موقع څنګه راکوي چې موږ لپاره خپل شتا تا وګرځه کنه چې ګور تر کوم فیلډ سه پاتې کیږي ته به ډېر خلق ملاويږي بیا به تا کار کې ګور وی ګول سه دېستا ته غواړي چې بده وی لټ فیسبوک سره د موست 11 ګول بیس ان یور سیټینګ اوکے نو ګور وی ته ویوز غواړي په ویډیو باندې کته غواړي چې نه لیډ تی پیرا شو کته غواړي چې ماته کال خلک کې ستا پروډکټ سی او کته غواړي چې ماته خلک میسیجونه وکي لکه موږ دا پوسټ شیر کوو کنه دا بره زه غواړم چې نه مالې د پی ویوز راشي نو بره وګوري دا ګوره زما دا پوسټ مخکې نه تللی نو ځکه دلته کې ماته وایي چې دا ریچ او فلافله دا خبرې تاسو به دا راولی دی ته صحیح شو دا بالکل اتنټیک لوکل لوکیشن به په دې کې ورکوئ اوس هغه ځای چې کم ځای تاسو ټارګیټ کوئ چې کم ځای زموږ دی ته د فیسبوک پیج ته یا د ویوز راشي نو تاسو په دې ایډټ باندې کلیک کړئ نو ما دلته کې سعودي عرب زکه خي چې زما د ایډي د سعودي ده یعنی هلته زما ورور دا مینیج کوي نو تاسو ته دلته خي پاکستان ده یا په خپل تاسو دلته کې ولې کوي پی ای کی پاکستان ګورو ته خا پاکستان هم په سعودي کې هم په پاکستان کې زغوان چې زما لري په سعودي کې پاکستان کې ایډ ان ٹرسٹ سره ګوري ایډ ان ٹرسٹ ته مطلب زغوانم چې را زما په دې وی ډیفاین یور ایډ بای ایډینګ دی انټرست ان بیهیویر مطلب د دې مخه خاصه لیکل نشو بیا مو لیکي مطلب د سوشل میډیا پوسټ وکړو صحیح ده لاندې څومره ایج ولا خلک دې تر شي 18 نه 25 پورې راځي ځوانان دی وتر شي ٹھیک شو لاندې به مین دی وتر شي که وومن که تاسو پروډکټس تاسو په دې خزوی نو د وومن کې کوي که د سړوی جو مینې کوي چې نه آل آل صحیح ده نو دا سیف اډینس به وای نو تاسو چې کوم پوسټ دا په پاکستان او په سعودي کې شو کیږي صحیح ده کنه خو ایڈریس هم چینج کولی شي ته وی چیرې زه خو د پیښور یم نو راشه پیښور به ګور واچو دلته کې بالکل تاسو د دې نه چې کم ده لوکیشن چوز کړئ دلته کې راشه ویلې کې مطلب تاسو پیښور د دې نه داره پیښور خیبر پختونخوا اوسې نو اوس په زما دا پوسټ په پیښور کې تاویږي را تاویږي په پیښور کې آبادی پختونو سیوا ده نو تاسو ریجن شو پاکستان او خیبر پختونخوا بیا به کې سیو ائیډینز وایي نو ستاسو پوسټ په چاته زی په پاکستان کې په پیښور کې صحیح ده 18 نه 32 سال په عمر کې او سو غواړي چې پیپل هو لایک یور پیج ته غواړي چې ستا پیج ستا دا پوسټ دا پیج خلک فالو کړي نو او کنه هم دل خو لګي یو صحیح ده کنه نه کوي پیپل هو لایک یور پیج ان پیپل سیمیلر ټو دیم ٹھیک شو نو د قبر په دی باندې به کلیک کړي یا پیپل هو چوز ترو ټارګټینګ کته خلک ټارګټ کړي یو خلکو ته زما د غروانی په خپل دی ما فالو کړي دا برو ستا خوښه ده سمپل هېڅ راکټ ساینس نه سمپل ایجوکیشن نه سمپل پوهه ده صحیح ده یا کته چې نه کریئټ نیو نو بلو زه به دا لاندې ووم چې پیپل هو لایک یور پیج ستاسو پیج فالو کی او دلته کې دا بوش پوش ځکه کار نه کوي بده یخ کې وګوره چې دلته موږ دې ته پیمنټ ونه کوو تر څو پورې پیمنټ نه شوی نو دا به ستاسو نه چې کم دی څه نه کوي دا به تاسو له پوسټ نه نه کوي بالکل لا سیکیور دی دا هم طریقه دا د دین خلک پیسې ګټي ارننګ کوي انن سبا ګوره د سکیل دا ور دی تاسو ما ویلو چې سکیل اخلي په یو سکیل کې مین خلای نورم والی نورم والی تقریبا په یو سات د 12 سکیل علي چې کم یو به په کار راځي په کې کار کوي دا مې یو سکیل له خلکو زم پیجونو مخ کې نزي یا یو بزنس مین دی کانټاکټ وسره وکا وې ستادي بزنس له بزې په جوړ کوم او زه به تاله پوسټونو پکې کوم او شیر کوم به تاله به کسٹمر راځي مال کمیشن نه کوي دین خلک لګیا دي کنه ما په دوبه کې وکست لا خو درو نغدي انډین پروډکټس ته خپل پیجونو شیر کوي او بوستینګ ولا کوي التنه
تیار پر د ډیره کې ناس یو دا غینه چې کوم دی غلطه خر ډیر درهمي ګټي او خوشاله دي یو سرویس دی کنه سوشل میډیا مارکیټینګ دی کنه تاسو اډز ان کې خلکو ته اډز شو کوي نو دی ته وای اډ چلول دی ته وای بوست پوسټ وای اوس په بوست پوسټ پوي شوې د دې مطلب هم دقه دی تاسو چاله خپل پیج مخ کې کوي خپل مطلب آی ډی کاونټس نه شندي دا مخ کې کولای شي چاله اډز چلوي یا چاله بوستینګ کوي بالکل پدې کې خو صرف د ماستر کارت او چې کوم دا لاندې ما ویزا کارت دی دا ویزا کارت دی د دې ویزا کارت په تر باندې بس تاسو نه پیمنٹ کټ کیږي کله چې دنیا په هر ملک کې او چې ماستر کارت او ویزا کارت د سړي دغه فیسبوک په دینه پیمنٹ کټ کی او ته د کس نه کسٹمر سن سو وال یعنی ستانه فیسبوک کټ کړي 20000 روپۍ د شپږو ورځو د اډ چلولو ته کس ته وای مال په 25000 راکې کسٹمر ته وای نو تا 5000 روپۍ په یو پوسټ کې وګټلې دا خو د هغه چا د پاره چې چا سره ویزا کارت او ماستر کارت او چا سره نه هغه په پال کولاو کوي هغه چې کم دی ویزا کارت خیر کولاو کوي نن سبا خو فری بینک اکاونټونه کې خدمت راغند لګي ویزا کارت جوړ کوي بالکل دا سرویس پرووایډ کول شي خلکو ته صحیح ده کنه کاغذ نه شي لا شي نه یا په اکاونټ ځل کولاو کوي دا هم نه یا په چې کم دی بده باندې تاسو یو روپې خرچ نه زیاده نه یا په دې ویزا کارت نه یا په چې کم دی د پاکستان کې د دې هم ډېر زیات مانګ دی نیا پیزان لا اکاؤنٹس کولاو کوي خلکو ته دا سرویس پرووایډ کول شي پے پال اکاؤنٹس دا ټول چې کوم دې بدی مین تاسو کول شي نو دا ویډیو بیا وګد کی بیا ور کې نو بدی طریقه تاسو خلکو له ایډز چلول شي سپانسر کول شي سوشل میډیا مارکیټینګ دی ته بدی طریقه پیجونه مخ کې کول شي او دې چې کوم دې تاسو بدی طریقه باندې دا ایډز چلوي دا دې ټارګټ بزنس مینان خلک کوي پراپرټی ډیلرز چې کوم یا د سکس چې هغه بزنس مین وي او چې زما سوشل میډیا مارکیټینګ په کار دی نو زه دل کول شم زستا پیج مخ کې کول شم زستا پروډکټ مخ کې کول شم تعالی کسٹمر را وسته شم نو بدی طریقه تاسو کول شي نو ان شاء الله زم به دا سیریس کنټینیو وي جاری وي دا زما د هغه ځوانانو لپاره دا ویډیوز دي دا ویډیو د خپل مرګرو سره د خپل رونو سره څوک لګ لګ په انګلیش پوي کی دا غوې له نوري داسې ویډیوګانې راوړم چې ان شاء الله هغه په تیار په ناسته باندې لګ لګ مهنت پکوي دا د ګور انلاین دنیا ده ادي نه بعد بل یو ټاپک ته غدل راوړم ان شاء الله په هغه کې به تاسو کار کوي بیا به دعاګانې کوي نو زه غواړم چې دا ویډیو مخکې شیر کړئ.